په کوم ډول باید د ښځې سره پښې جګې شي او په ښځه باندې پښې جګه کړو او سیکس ورسره وکړو. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې او پر تن وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګوګړي نشان ووهئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې په اسانۍ سره وکتلی شئ. مننه. په میرمن کوم ډول پښې جګول ډېره فایده لري؟ یو خو عام تام داسې پښې جګول وي چې خاص خپل ځان پرې خلاص کړي، یعنې د ځمکې پر لور میرمن وغورځوي او بیا پښې پرې وجګې کړي او بیا ورسره سیکس وکړي. یو خاص وي، یعنې خاص دې ته چې هغه خلک چې په ذکر کې یې ډېر کموالی وي، یعنې ذکر یې ډېر وړوکی وي او د مطلب یا هم د مقصد ځای ته نشي رسېدلی، یعنې رحم ته نشي رسېدلی او اولاد نشي پیدا کولی. د اکثره خلکو اوس نن سبا دا ډېر غټ مشکل وي چې هغوی د میرمنو شرمګاو ته په کتو سره د هغوی خپل ذکر ډېر وړوکی وي او بیا نشي کولی چې میرمنه هم خوشحاله کړي او خپل هم بچیداره شي. د دې لپاره بیا دوی اکثره ډېر دوايان استعمالوي او ډېر ډاکټرانو ته مراجعه کوي په دې باندې چې دوی وغواړي تر څو بچي پیدا شي. خو خاص وجه یې دوه دانې دي. لومړۍ وجه دا چې دوی په ځوانۍ کې د لاس کار کړی وي او خپل سپرمونه د لاسه ورکړي. دوهمه وجه دا ده چې هر هغه څوک چې په دوی اولاد نشي راوړلی نو د دوی په ذکر کې کموالی، یعنې ذکر یې وړوکی وي او د رحم خولې ته ځان نشي رسولی. د دې لپاره بیا اکثره داسې کوشش کوي تر څو ذکر غټ کړي، خو نه هېڅکله هم داسې سوچ مه کوئ ځکه غټ او وړوکي باندې نه ده، خو په طریقه سیکس کول دي. تاسو باید په طریقه سیکس وکړئ. کله چې غواړئ تاسو په پښې په ښځه باندې جګې کړئ نو تاسو د میرمنې کناټو لاندې د کناټو لاندې باید تاسو بالښت یا هم بل شی کېږدئ. که چېرته غواړئ چې تاسو حمل د میرمنې ته ورکړئ نو دغه طریقه استعمال کړئ. کله مو چې بالښت میرمنې کناټو لاندې کېښود نو باید د میرمنې شرمګاه پرې پورته راووځي. په دې طریقه کې تاسو کولی شئ په میرمنې پښې جګې کړئ او بیا میرمنې ته هم خوشحالي ورکړئ او په خپله هم خوشحاله شئ، ځکه په دې طریقه کې د میرمنې شرمګاه اوچته پورته راوځي او رحم هم راوچتېږي او بیا ذکر په اسانۍ سره ورځي او د رحم خولې ته ځان رسوي. که څومره هم وړوکی وي بیا هم د دې هدف ته ځان رسولی شي. دغه طریقه تاسو کولی شئ چې په هر ټیم کې استعمال کړئ. که غواړئ چې تاسو امیدواره شئ، میرمنې مو امیدواره شي او بچیداره شي او خپل ژوند مو جوړ کړي نو تاسو کولی شئ په دغه طریقه استعمال کړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو زموږ ویډیو خوښ شوي وي لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.